د مشایخو نه زما سوال دا دی چې اسلامي تاریخ کې یو ډیر عظیم خلیفه او د بني عباسیو یو ډیر عظیم باچا چې تیر سوی دی، هغه هارون الرشید دی. د ده د زهد او د ده د تقوا او په دې باب کې ډیر واقعات او قصص مشهوره دي. خو یو وخت د روم باچا هغه ده ته یو خط لیکلی و، که د دې خط په باره کې تاسو پر دې باندې روشنی واچوي چې د دې څه تفصیلات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد دا ټولو ملګرو په اجازه او خاص کر د شیخ صاحب او استاد دې په اجازه زه به دې سوال جواب وکړم. هارون الرشید د عباسي خلافت یو مشهور باچا و، یو خلیفه و. د هغه واقعات ډیر زیات دي، د زهد او د تقوا او د هغه د جهاد ډیر زیات او فتوحاتو د هغه ډیر زیات واقعات دي. حتی تر دې چې سیرت لیکي چې یو کال به حج کو او یو کال به جهاد کو. یو وخت یې قصر جوړ کو، چې قصر یې کله جوړ کو دا د قصر ته داخل شو، دې ته شعرا راغلل، ډیر خلک ورته راغلل او دې ته مبارکي ورکوله. هر چا دې په قصر باره کې شعرونه ویل. په دې شعراو کې یو شاعر ابو العتاهیه په نام باندې و، چې هغه مو نو دې ابو العتاهیه ته وویل چې یو څه ووایه زما د قصر باره کې، زما باره کې یو دغه وکړه. نو هغه ورته مشهور یو څو ابیات ویل، ورته العش ما بدا لك سالما في ظلها شاهقة القصور يأتي بما أردت إليك من الغدو من البكور. په دې خپلو دې اوچتو اوچتو بنګلو کې اوسېږه، همدغسې څومره چې دې خوښی څه چې غواړي هغه به ته سبا بېګا راځي. فإذا تغرغرت النفوس بزفير حشرجة الصدور، او کله چې تا ته کله مرګ راشي نو بیا ورته په بل اخرني بیت کې وایي چې دلته بیا پوه شي چې لکه ته صرف د دنیا دوکه کړی وې. نو هغه چې هارون رشید چې دغه وخت خلیفه و او د خلفا عموما هغه غطرسه و، دغه ډیر زیات وي، خو سره د دې نه هم هغه بې هوشه شو، د ډېرې جړه د لاسه چې لکه رښتیا هم د دنیا د الله رب العالمین د هغه دین په باره کې او د هغه په مقابل کې هېڅ څه نه دی. یو بله واقعه د دې باره کې راځي. ابن سماک په نام باندې یو عالم و، هغه ورته راغی، دواړه ناس و، ځکه دې به د علماو ډېر زیات قدر احترام کو. نو ورته وایي چې عظني یو څه نصیحت راته وکړه. نو دا چې ورسره کله کېناستو هغه غلام ورته اوبه راوړلې چې اوبه وڅکي. نو د ابن سماک رحمه الله ورته وویل چې هارونه، که چېرته اوس ستا دغه اوبه تا نه څوک منه کې، ته به څومره مال ورکوې چې دغه اوبه وڅکي؟ هغه ورته خپله نیمه دنیا پرې ورکوم، خپل نیم مال دولت پرې ورکوم، خو د اوبه بس کوم. نو وایي صحیح ده چې اوبه کله وڅکلې بیا تپوس وکړو، که چېرته الله تعالی وغواړي چې تا دغه اوبه ستا بندې کړي اوس چې بېرته د وتلو لار نه وي، اکرمکم الله د به ورکومه لار دې نه وي، نو بیا به څه کوې؟ بیا هم په نیمه دنیا ورکوم. نو هغه ورته وویل چې هغه دنیا چې د یو ګوټ اوبو هغه قیامت نه لري، دغه دنیا هېڅ څه نه ده، زه یې نه غواړم. نو هماغه چې بیا هم په جړا شو هارون رشید، او الله رب العالمین هغه شکر ادا کړو چې لکه موږ په کوم نعمت کې راخا کیو. په یو سل اتیایم کال د هجرت باندې ورته نقفور په نام باندې د روم باچا هغه ورته خط راولېږو، ورته ویلي کل چې من نقفور ملك الروم الى هارون ملك العرب. د نقفور د خوانه چې د روم باچا دی هارون رشید ته، چې هغه د عربو باچا دی، په دې الفاظ ورته خط ولیکو چې تا ته زما نه مخکې چې کومه باچڼه وه، چې هغه ریني نوم و، ریني نوم په نام باندې باچڼه وه، چې د مسلمانانو او د هغې ترمنځ یو معاهده شوې وه چې هغه به دوی ته هر کال جزیه ورکوي، او دغه جزیه چې کومه ده دا هغې د حماقت د وجنه، د زنانو د ضعف او د حماقت د وجنه تا ته درکوله، چې زما خط در ورسیږي، زما هغه جزیه به هم بېرته راولېږي، او څه چې تا مال ته درغی دا ټول به موږ ته بېرته راولېږي. هارون الرشید چې کله دا خط ولیدو نو ډېر سخت غصه شو، او دا غصې هغه علامات په مخ باندې ښکاره شو. حتی تر دې چې خواته کوم خلک و، کوم وزیران و، کوم څوک و، هغوی د خبرو کولو جرأت نه لرو چې خبره ورته وکړي، هغوی ټول ترې نه ووتل، یوازې پرېښودو. هارون الرشید قلم او د هغه وخت رنګ چې کوم د هغې راوغوښتو، او دغه خط په شا باندې بېرته ولیکل، من هارون خلیفة المسلمین الى نقفور کلب الروم، یبن الكافره
الجواب ما تراه لا ما تسمعه. ورته ویل چې د هارون د خوانه چې د مسلمانانو خلیفہ ده کلب روم د رومیانو سپیته چې لکه د روم بچا ته د روم سپی په وخت کې دغه جواب چې کوم ده د کافر زیه دغه جواب به ته په خپل ستر ووینی نه دا چې زی ته په دې کې درولېګم او یا ته ویم او امر وکړو چې ټول جیوش چې کوم دي په پوځ چې کوم دی هغه تیار کی او روان شو روم ته لاړو. روم ته لاړو هلته په هغوی باندې غزا وکړه تر دې چې هغې دې ته راضي کړل چې دغه جزیه به ورکوي او خپله هغه فتح وکړه ورباندې. نو په دې ته په همدغه د روم په دې جنګ کې ورته بیا مرګ راغی او زنکدن و. کله چې زنکدن و را ووتو هغه خپل قبر چې کوم دی پاره کنستی او خلکو هغه ته یې وکتل بیا یې ویل چې اله العالمینه یا من لا یزول ملکه ارحم من زال ملکه. یا هغه اله العالمینه د چا چې هغه بادشاهي نه ضایع کیږي هغه چا باندې رحم وکړه د چا چې بادشاهي ضایع کیږي. او خپل هغه ټول جیوش او فوجونه چې ولیدل نو هغه ته به ویل چې ما اغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه او ما ته دغه خپل د څومره مال او دولت او دبدبه چې ما ته هیڅ فایده ونه کړه همدغه مرګ چې بیا مرته خامخا ورځم. دا د دې په دې سیرت کې د دې په زندګۍ کې موږ استاد پر ډیر زیات عبرت دی. اول خدا دا چې لکه د هغه وخت بچاو او مقابل د کوم کفار او د خوانه چې ورته کوم زور او ظلم او سره تل د هغه هیڅ پروا نه لره بل د هغه عبادت او زهد او د علما سره مینه او د هغه وخت سره چې کوم علما او د هغه سره مینه محبت کول د هغه مثال نو دا ټول پکې زموږ استاد د پاره یو ډیر لوی عبرت دی. همدغه رنګ د مسلمانانو نور خلفام دغه شان